بسم الله الرحمن الرحیم. نن درته ښیم چې تاسو څنګه داسې یو پیج جوړ کړئ. دا نوي پیجونه دي، نوي اپډیټ دي پیجونه. داسې پیج تاسو څنګه جوړ کړئ؟ نو داسې پیج تاسو ته نن طریقه ښیم. راځم خپل افیشل فیسبوک ته چې رالم، ځم پیج ته. دا ګورئ چې پیج څه لیکلي، پیج وهم او دلته ما تیار دا یو پیج جوړ کړی افغانستان په نوم. دا وهم دا چې کله ما کلیک کو نو دا ما خلاص کو نو لږ داسې دې خوا راځم، دا مور آپشن چې دا وهم، مور آپشن چې مې ووهو لاندې راځم، کاپي پیج لینک وهم. کاپي پیج لینک چې مې ووهو بیا ته بیک ځم، ریورس ځم او دلته راځم هیلپ ته، هیلپ اینډ سپورټ. هیلپ اینډ سپورټ ته چې رالم بیا هیلپ سینټر وهم. هیلپ سینټر چې مې کله ووهو لږ انتظار کوو، بیا دلته سرچ کې لیکم چې نیو پیج ایکسپیرینس. دا په اول اپشن چې راغلی دا وهم. دا چې مې کله کلیک کو بیا دې کې دا اول اپشن وهم. لاندې راځم، دلته یس نو اپشن راکړی دی، دلته نو وهم. نو وهم بیا ادرس وهم. ادرس چې مې ووهو دلته تاسو لږه لیکنه ولیکئ، هغه ما ته یاره مخکې نه لیکلې ده. زه به تاسو ته د ویډیو ډسکرپشن کې واچوم او یا تاسو ما ته میسج وکئ او دې ځای کې به تاسو ما چې کوم لینک کاپي کو د خپل پیج هغه به تاسو پیسټ کړئ. ما د مخکې نه پیسټ کړی دی. دا ټوله لیکنه سلیکټ کوم، کاپي وهم او راځم دلته راځم او دلته یې پیسټ کوم. دلته به تاسو ټول لیکنه پیسټ کړئ، د خپل پروفایل لینک به په پیښ کې واچوئ او بیا به تاسو سبمیټ ووهئ. سبمیټ چې ووهو زمونږ ریکویسټ سینډ شو فیسبوک ټیم ته، نو په دې کې یو ورځ دوه لګیږي. بیا چې تاسو کله خپل پیج ته راشئ، پیج ته چې کله تاسو راغلی یو ورځ بعد یا دوه ورځې بعد خامخا تاسو ته دا راځي. تاسو چې راځئ دلته به تاسو ته دوه بټنې راشي چې یو به د اوکې بل به د نو وي. نو تاسو به اوکې ووهئ، ستاسو پیج به ډایرکټ کنورټ شي یو کلاسیک پیج ته. او زیاتره د فیسبوک آیډیانې چې وي لکه دا زما خپل هم ده، دا زیاتره خلکو په بایو کې دا لیکلي وي، هغه ټول فیک وي، اصلي نه وي. خو زیات 2015 کال آیډیانې چې وي هغې کې فرینډس او فالوور دلته خامخا ښایي، دلته یې ښایي هغه ریل دي. خو زیاتره آیډیانو کې دلته په بایو کې لیکلي وي هغه ټول فیک وي.